سلامونا ګرانو کتونکو هیله لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ او خوشاله یاست. زه ستاسو کوربه اعظم خان مندوخیل، تاسو ګورئ وطن چینل. ګرانو کتونکو، د شاهد عثمان صاحب په ډایرکشن کې چې کوم نوی فلم جوړاږي جانان، د دې فلم متعلق تاسو سره تفصیلي معلومات او اهم اهم خبرې شیر کول غواړم. خو تر دې لمخه تاسو ته پکار دی زما چینل شیر کړئ، سبسکرایب یې کړئ، فالو یې کړئ، او په خاصه توګه بهترین کمنټس باندې ولیکئ. نو ستاسو د کمنټس په ذریعه به زه پروګرام نورم شایسته کړم. رازم خپل اصل موضوع ته. اصل موضوع دا دی چې په دې فلم کې جهانگیر خان لږ ډېرې مودې پس د یورو په کرکټر کې را روان دی. په دې فلم کې له جهانگیر خان سره سره دیدار ملتانی، اصغر چیما، نوری خان، وقار جانی، عمران خټک، تواب سرادی، خالده یاسمین او نور ګڼ شمېر فنکاران به په دې فلم جانان کې د خپل فن مظاهره کوي. د جانان فلم کہانی سلیم مراد صاحب لیکلې ده، او د دې فلم مکالمې فیروز خان زیګر صاحب ترسره کوي. د فلم ایډیټر اسدزاده او صاحبزاده په دواړو دي. دا وخت د دې فلم شوټینګ په لاهور کې روان دی. د دې فلم مزید شوټینګ به په مانسیرا او بالاکوټ کې کیږي. جانان فلم په دوو حوالو ډېر اهم فلم دی. اوله حواله دا ده چې یو په دې کې جهانگیر خان په ایز هیرو په کرکټر کې را روان دی. بل حواله دا ده چې په دې فلم کې به د پخوا د فلمانو غوندې کلاشینکوف، چرس، شراب دا به نه وي. یو سوچه کہانۍ ده، یو بهترینه کہانۍ ده چې شاید شاهد عثمان صاحب هغه کہانۍ راخیستې ده او پر دې باندې فلم جوړوي. پښتو فلم انډسټری کې شاهد عثمان صاحب یو داسې ډایرکټر دی چې دا ریسک اخلي، او د پخپلم دا مجلس کړی وو چې زه به له ملنګي فلم بعد یو بل فلم جوړوم، په هغه کې به تر ملنګي زیاته ریسک اخلم. او هغه ریسک یې بالکل واخیستلی چې جانان فلم جوړوي. په جانان فلم کې دا ریسک واخیستی چې په دې فلم کې اصغر چیما یو ځل بیا د ویلن په کرکټر کې راولي، او له دې سره سره جهانگیر تیا لږ ډېرې مودې پس، لږ ډېرې زمانې پس د ایرو کرکټر ورکړی دی. او په دې فلم کې شاید عثمان صاحب سوچه کہانۍ ده، بالکل بهترینه کہانۍ ده چې دا کہانۍ به فلم بین ډېره خوښه کړي. په دې فلم کې چې کومې گانې دي، هغه گانې هم زبردست گانې دي. د رحیم شاه په آواز کې، رحیم شاه به تاسو ټول پیژنه یاسته چې د پښتو ډېر بهترینه سندرغاړی دی، د دې په آواز کې به تاسو په دې فلم کې گانې هاوره یاسته. او له دې سره سره به د رئیس باچا په غږ کې هم تاسو په دې فلم کې سندرې اوري. شاید عثمان صاحب دا کوشش دی چې زه په فلمانو کې یو چینج راولم. دا دی په دې سټرګل کې دی چې فلم زه داسې جوړ کړم کتونکي یې خوښ کړي او د کتونکو پر زړه ولګیږي. د دې به ډېرې فائدې وي. یو فائده به دا وي چې سینما انډسټري به بیرته بحاله سي، او کتونکي به د مختلفو سینمو رخ وکړي. او بله فائده به دا وي چې سینما فیلډ کې چې کوم ملازمین دي، هغو ته به د روزګار د ګټې یو ذریعه جوړ سي. شاید عثمان صاحب چې کله د ملنګي فلم شوټینګ کولې، ملنګي فلم یې جوړولې او ملنګي فلم سوشل میډیا ته راغی، نو په سوشل میډیا باندې ډیرو خلکو داسې پوسټونه کړي وو چې د جهانگیر ختمولو دپاره دا فلم روان دی، ځکه یې په دې فلم کې اصغر چیما راوستی دی. دا افواه په سوشل میډیا بیخي ډیره زیاته سوه. د دې افواهو د تور دپاره، د دې افواهو د ختمولو دپاره شاید عثمان صاحب دا فیصله وکړه چې زه به جانان فلم جوړوم، او ځکه یې په جانان فلم کې جهانگیر خان ایز اے هیرو راوستی. او ډیرو کتونکو ماته په واټساپ هم دا میسجان کول چې یو داسې فلم پښتو فلم انډسټری جوړ کی چې په هغه فلم کې جهانگیر خان ایز اے هیرو وي. شاید عثمان صاحب دا ارمان د هغو کتونکو پوره کوي چې
په جانان فلم کې جانگیر خان ایز ای هیرو راځي. ګرانو کتونکو شاید عثمان صاحب پښتنو ته ډېر هیچ فلمان ورکړي دي، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده د شاید عثمان صاحب یو فلم و خانه بدوش، هغه فلم ډېر هیټ سوی و. بیا یو بل فلم جوړ کړی ته صرف زما یې، هغه فلم هم هیټ سو. له دې بعد د ملنګي فلم جوړ کړي، په ملنګي فلم کې اصغر چیما صاحب یې راواخیستی، هغه فلم هم کتونکو ډېر خوښ کړي. اوس دا یو نوی فلم جوړوي جانان، امید دادی چې جانان فلم به هم کتونکي خوښوي. جانان فلم به د ستمبر په 22مه نیټه یعنی په 22 ستمبر د پشاور په صابرینه سینما کې د دې فلم نمایش کیږي. ګرانو کتونکو دا و د جانان فلم مکمل تفصیلي رپورټ، چې په دې وخت کې کوم معلومات تر ما پورې رارسېدل دي ما له تاسو سره شیر کړل. تر بل خوندور پروګرام پورې مو پر لوی بادار سپارلی یاست. د خدای په امان.